دا خبرونه د یونیسف په مالی او تخنیکی همکاری تاسو ته وړاندې کیږي. سلامونه اونې کې هیلې مېمنه قدرمنو لیدونکو هیله مندم چې تاسو ټول به روغ او جوړ اوسئ. پخلی د روغتیایي خوړو په پخلنځي کې په دغه ځانګړې خپرونه کې زه هادیه نګاس سه هرکلی کوم. په دغه خپرونه کې تل موږ هڅه کوو هغه خواړه چمتو کوو په خپرونه کې چې د ماشومانو د صحت لپاره فایدهمند اوسیږي او څنګه کولی شي چې په دغه خوړو سره چې تاسو موږ دلته په خپرونه کې چمتو کوو تاسو په دې باندې پوه شئ چې دا څنګه ستاسو د ماشومانو په وده کې اغیزه درلودلی شي. دا چې دا خواړه چمتو کوو په دې اړه باندې په خپرونه کې راسره محترم ډاکټر صاحب هم موجود اوسیږي او په دې تړاو باندې ترینه پوښتنه کوو چې دغه خواړه چې موږ چمتو کوو ګټې شهدی او سس د ماشومان لپاره څومره فایده مند دي. سره لدی چې موږ خبرونه کې ډاکټر صاحب لرو دلته آشپزی هم کوو چې دغه خواړه چمتو کیږي او نن به هم وګورو چې امانګلو ساس په خبرونه کې کوم خواړه چمتو کوي. زه هم د آشپزخانې لور ته ځم او پیل کې امانګلو ساس څخه راغلاس وایم. ستړي مشي په خیر راغلي خبرونه. مننه هدیه جانې. تاسو ته سلام د شرق ریډیو تلویزیون ته همکارانو ته لیدونکو ته او راغلی ډاکټر صاحب ملمت زړه د کومې سلامونه وړاندې کوم. ډیره مننه. تا ته هم ښه راغلاست وایو امانګلو ساس. تیره اونۍ په خیر سره تیره شوه؟ شکر الحمدلله خیر خیرت سره تیره شوه. ښه امانګلو ساس د دې د پخولو په طریقه باندې به هم لیدونکي غواړي چې پوه شي. مهرباني وکړه تاسو ورته ووایئ چې دغه څه ډول چمتو کیږي د خواړه. ولې نه، اول چې د پاک سپه لس وینځل دي، بیا چې د هغې نه بعد دیګ وینځل دي. ښه، ټیک شو. بیا چې د دیګ کې اوبه اضافه کول دي چې اوبه جوش شي، غوښه سره د پیاز واچوم. غوښه چې سره د پیاز واچوله جوش شوه یو 15 دقیقې. د هغې نه بعد چې دی وریجې اچوم، چې وریجې مو واچولې لږ شانتې جوش شوې وخوټ کې دی خسۍ، بیا پکې یو 4 ګرامه بوره اچو، یو کاشوغه کوچ پکې اچو. نو کورونو کې مینده کولی شي چې په اسانۍ سره چمتو کړي که نه؟ طریقه یې سخته ده، ماته خو ډېره ساده ښکاري. ډېره ساده اسانه طریقه ده، ایزي، هیڅ قسم مشکل نشته. د خرچم په دون نه راځي او ماشومان هم ورسره فایده کوي ډیره. څومره وخت کې دا چمتو کیږي؟ زیات نه زیات چې ولګي یو 3 دقیقې دی ولګي، ولې چې غوښه لږه شخي که نه. نو درنو کتونکو، تاسو وکتل دغه چې خواړه چمتو کوو په خپرونه کې، تاسو د خوړو د پخولو طریقه هم وښودله او یادونه هم وکړله چې په ډېر کم قیمت سره کولی شئ تاسو په کورونو کې آماده کړئ د خپلو ماشومانو لپاره. او د کرونا وایروس د مخنیوي لپاره باید تاسو تل هڅه وکړئ چې لاسونه د 20 ثانیو لپاره پاک په صابون باندې پریمینځئ، او تر څنګ یې کله چې د کور نه بهر ووځئ نو له ماسک نه استفاده وکړئ، ځکه د کرونا د درېیمې صفې په راتګ سره نو کو ګورو په ننګرهار کې بیا ډېری پېښې هم ثبت شوي دي. نو خپل ځان وساتئ، کله چې د کرونا لایم په ځان کې ګورئ نو زر تر زره روغتیایي مراکزو ته مراجعه وکړئ تر څو ستاسو تداوی وشي او ستاسو ژوند هم وژغورل شي، تر څنګ ستاسو د فامیل او ستاسو په ټولنه کې هم دغه مرض نور هم خور نه شي او د تداوی بهتره لاره ده چې تاسو هم صحت یافه شئ. نو په خپرونه کې لنډه دمه لرو، په دمه کې نو تاسو کولی شئ چې دغه خواړه چې چمتو کوو د دې اړین توکي له ځان سره یاداشت کړئ. خپرونه مو دوام لري، ډاکټر صاحب شته دی، ملتیا مو وکړئ. اړین توکي: غوښه 10 ګرامه، پیاز 10 ګرامه یا د کوچني پیاز نیمه برخه، وریجې 40 ګرامه چې د مربا خوړلو یوې کاشوغې سره برابره ده، بوره 4 ګرامه چې د مربا خوړلو یوې کاشوغې سره برابره ده، کوچ 10 ګرامه چې د مربا خوړلو یوې کاشوغې سره برابره ده.
بیا هم تاسو ښه راغلاست وایم قدرمنو لیدونکو. نو کوم خواړه چې موږ په خپرونه کې چمتو کوو د هغې اړین توکي مو ولیدل. نو هیله مند یم چې له ځان سره مو یاداشت کړي اوسېږې. مخکې مې یادونه د کرونا وایروس په اړه وکړله. بیا هم غواړم یادونه یې وکړم چې د کرونا وایروس د مخنیوي لپاره تاسو کولی شئ چې لاسونه پاک په صابون باندې د شلو ثانیو لپاره پرېمینځئ او د کور څخه بهر چې وځئ نو همیشه له ماسک نه استفاده کوئ او تر څنګ یې که چېرته بیا د کرونا علائم په ځان کې ګورئ زر تر زره روغتیایي مراکزو ته مراجعه وکړئ. خوشبختانه د کرونا ضد واکسین افغانستان ته هم را رسیدلی دی او په لومړي پړاو کې نو ډاکټر صاحبانو ته تطبیق شو ورسره امنیتي ځواکونو ته او بیا بل پړاو کې چې و د رسنیو کارکوونکو خبریالانو ته تطبیق شوي. دغه پړاو چې دی دا د ښوونکو لپاره ده چې ښوونکي باید هڅه دا وکړي چې لاړ شي روغتیایي مراکزو ته او دغه واکسین تطبیق کړي. نو د ځان ژغورنې لپاره باید هڅه وکړو چې دغه واکسین تطبیق کړو تر څو موږ صحتمند اوسېږو. نو په خپرونه کې مې یادونه کړې وه چې تېر ځل موږ د سبو او غوښې حلیم چمتو کړی و. نن په خپرونه کې د وریژو او غوښې حلیم چمتو کوو. نو په دې هیله چې دغه خپرونه راسره تر پایه پورې تعقیب کړئ. دلته نو لکه څنګه چې ثابته شوې ده چې د شپږ میاشتنی عمر څخه وروسته د اکثره ماشومانو وده ورو کېږي ځکه چې د اړتیا وړ ټول انرژي او هغه اندازه چې د مور د شیدو په واسطه تولیدیږي او خلا رامنځته کېږي دا د انرژۍ خلا چې څومره ماشومان غټیږي هغومره زیاتیږي. نو په دې وخت کې اړینه ده چې د شپږ میاشتو وروسته ماشوم ته ډول ډول قوي خواړه ورکړل شي. په نننۍ خپرونه کې هم د یولسمې او دولسمې میاشتې ماشوم ته د غوښې او وریژو حلیم جوړوو. نو په همدې موخه ډاکټر صاحب عین الله سبا د کوچنیانو داخله ناروغیو متخصص او د خوارځواکو ناروغیو ماسټر ټرینر په خپرونه کې لرو. ډاکټر صاحب ستړي مو شئ، په خیر راغلی. مننه نگاه جانې، مننه. د ټولو نه مخکې زه د شرق تلویزیون د پردې شاته همکارانو ته خصوصا د یونیسف ادارې نه مننه کوم چې داسې خپرونه جوړه کړې ده. او هغه څوک چې دی اوس پیلن مونږه د شرق د تلویزیون د پردې نه ګورو ټولو ته نیکې هیلې، سلامونه، احترامات وړاندې کوو. ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب. پیل کې به لاړ شو د پخلنځي لور ته چې منګل استاد نه به وپوښتو. منګل استاد ستاسې کارونه پیل کړي دي، نو لیدونکو ته معلومات ورکوئ چې څه مو پیل کې په دې کې اضافه کړې وه. هدیه جانې، مونږ خو غوښه او پیس چې دی په دیګ کې ور اضافه کړو، خو دا غوښه چې دی دا لږ شانتې شخ ی میندو ته پکار دی چې دا غوښه ښه صحیح جوش کړي، وی خوټ کړي چې ښه صحیح نرمه شي. ولې چې ماشوم ته کوم ضرر ونه رسوي که نه، غوښه چې خامه پاتې شي شخه ماشوم ته خامخا ضرر رسوي. دغې وجې غوښه باید چې ښه صحیح نرمه شي او بیا د هغې نه بعد چې دی وریجې پکې اچوو او د هغې نه بعد چې دی یو څلور ګرامه پکې بوره اچوو او یو کاشوغه پکې کوچ اچوو. بلکل. نو تاسو خپلو کارونو ته ادامه ورکړئ. ډاکټر صاحب راځو تاسو ته. لومړۍ پوښتنه مو په دې ډول ده چې نن خو په خپرونه کې د غوښې او وریژو حلیم چمتو کوو، ماشومانو په تغذیې وده او روغتیا یې ګټې څومره ګټور دی د ماشومانو لپاره؟ لکه څنګه چې موږ مخکې خپرونه هم د غوښې او سابو سوپ جوړ کړی و، اوس خوشبختانه چې امانګل په لاس باندې د غوښې او وریځې حلیم جوړو، دا ډیر مفید ده. په خپله غوښه چې ده دا فټ لري، پروتین لري، د ماشومانو د ودې او د نشونما لپاره ډیره مهمه ده. بله مهمه دا ده چې په دې کې وریځې اضافه شوي دي چې نشایسته لري، خصوصا په دې برخه کې چې دغه خواړه موږ هغه ماشومانو لپاره لکه څنګه چې تا مخکې د دې هغه یو مسیج وړاندې کړ چې هغه ماشومان چې د شپږ میاشتو نه وروسته د هغې وده او نشونما لپاره انرژي ضرورت ده، نو په دې لحاظ باندې یوازې د مور شوده کفایت نه کوي په دغه عمر کې. نو که چیرته نورې غذاګانې شروع نسی په وخت باندې ورته ور نه کول شي، نو د ماشومانو وده او نشونما په تاخر باندې ولیږي او ماشومان د یو ناروغۍ ښکار کیږي.
نو په دې لحاظ باندې دغه غذا چې مونږه د غوښې او د وریزو حلیم جوړو دا د هغه ماشومانو لپاره چې هغه د یولسو نه تر دولس میاشتو لپاره وي ډیر مفید ده. په دوی کې ډیر تغییرات منځته راځي. دوی په وده او نشنما کې اکثریت میندې د غذا په پخولو طریقه باندې نه پوهیږي، ډیره علاقه لري چې خپلو ماشومانو ته ښه غذا وړاندې کړي، ښه غذا ورته ورکړي تر څو د دې ماشوم صحتمند اوسیږي، خو هغې په طریقه نه پوهیږي. اکثریت میندې هغه غذا چې کومه تیاری هغې نه هغه د مثلا مونږ پالک پخو په کورونو کې هغه اوبه ترېنه تویی، کوم ویټامینونه منرالونه اوسپنه چې لري هغه ترېنه تویو، خالي واښه ورته ورکوو. خو که چیرته د دې په طریقه باندې پوه شي، دغه پالک راواخیستل شي، پاک ووینځل شي، لکه څنګه چې مخکې خپرونه کې تاسې میسج ورکړ چې عبدالصحه باید تاسې وساتئ، نو د پالکو لپاره پاک ووینځل شي او هغه په همغه اندازه باندې دیگه که واچول شي چې اوبه ترېنه تویه نه شي، د هغه ویټامینونه او منرالونه به ټول نورمال وساتل شي. نو فلهذا په دغه کې غوښه لرو، غوښه پروتین لري، د هډوکو د وجود نشنما لپاره ډیره مهمه ده. دوهمه خبر پکې مهمه دا ده چې د ماشومانو د قد لپاره دا ډیره مهمه ده چې د ماشومانو د عمر سره قد باید برابر اوسیږي. نو دا ډیره مهمه غذا ده او دا غذا د ورکولو سره مونږ د ماشومانو د ناروغیو نه مخنیوی کولی شو. ډاکټر صاحب، مونږ خو په خپرونه کې دلته مختلف ډوله خواړه چمتو کوو، دغه مختلف ډوله خواړه چمتو کول د ماشومانو د صحت لپاره څومره ګټور دي؟ ځینې میندې یو ډول خواړه ماشوم ته چمتو کوي، نور خواړه نه ورکوي. نگاه جان، ډیره مهمه پوښتنه داسې ده چې یوه غذا ماشوم همیشه نه خوري. که چیرته ماشوم ته او یوه غذا کې ټول ویټامینونه منرالونه کلسیم په یوه غذا کې نه موجود، هر غذا ځان ته دا د الله تعالی یو لوی نعمت ده چې په هر غذا کې ځان ته ذایقه موجوده ده، په هر غذا کې ځان ته ویټامینونه موجود دي. نو په دې لحاظ باندې که چیرته په دوامدار ډول سره ماشومانو ته یوه غذا مونږ ورکو، د هغې د نه خوراک سبب کیږي، د هغې د اشتیا خرابوالی سبب کیږي، د هغې هغه د وجود ضرورت نه پوره کیږي، نو کوشش دې دا میندې وکړي لکه څنګه چې مونږ په خپرونه کې یو ورته سوپ جوړو، یو ورته حلیم جوړو، د مختلفې متغیر غذاګانې جوړو، مختلفې غذاګانې مور ته طریقې ښیو تر څو ماشوم د هغه غذا سره علاقه وښیي او ماشوم یې وخوري او د هغه د ماشومانو هغه د وجود کمبوتات پوره کړي تر څو د ماشوم نه وده او نشنما په نورماله اندازه باندې ماشوم مخکې لاړ شي. که چیرته تکراراً یوه غذا ورکو، ماشوم یې نه خوري، ماشوم وده او نشنما نه کیږي او بالاخره ماشوم خراب حالت ته ځي، یعنی ماشوم ناروغه کیږي. او نو ښه پایده هم دا ده چې مختلفې غذاګانې په مختلفو وختونو کې د عبدالصحې په مراتولو سره په ماشومانو ته توصیه شي ورکول شي. بالکل ډاکټر صاحب، یوه موضوع دا ده چې هوا اوس هم په ګرمېدو باندې ده، څومره مهم ده چې میندې باید تازه خواړه ماشوم ته چمتو کړي؟ ځینې میندې یو ډول خواړه چې چمتو کړي اوسیږي هغه بیا ساتي بل وخت لپاره، هم تازه باید خواړه څومره مهم دي چې میندې چمتو کړي؟ د تازه خوړو لپاره د میندو لپاره لږ تکلیف ده، خو د ماشوم د ودې نشنما لپاره ډیره مهمه ده. هغه په دې معنا موسم د اوړي موسم راغی، دا موسم ګرم موسم ده، مونږ په ټولو ساحو کې د برق نه لرو، مونږ پیشرفت نه ده کړی، مونږ هغه وسایل نه لرو لکه یخچال چې مونږ وساتلی شو. نو کوشش دې وکړي که چیرته دا حلیم جوړی کم دی جوړ کی په کم اندازې سره او ماشومانو ته دفعات زیات جوړ کی، یعنی دو ساعته بعد درې ساعته بعد دی بیا ورته ماده کی. خو که چیرته دا زیات جوړ کی او پاتې شي، ماشومانو ته په دې موسم کې په دې ګرمۍ موسم کې اسهالات پیدا کوي، د خېټې درد پیدا کوي، کانګې پیدا کوي. د دې په لحاظ چې مونږ د ماشوم وده او نشنما ته
کوشش وکړو ماشوم بیرته رانه خرابیږي هغه کم وزن چې اخیستی هغه هم له لاسه ورکوي ناروغي ډیر بد شی ده ماشوم باندې بد تاثیرات کوي تر یوې هفتې تر یو دوه هفتو پورې د ماشوم بیرته هغه غذا خوراک ته نه راځي نو ماشوم ته کوشش دې میندې وکړي چې حفظ الصحه ښه مراد کړي دوهم د ماشوم ته غذا د هغه په هغه د عمر په اندازه باندې غذا ورته اماده کړي تر څو داسې ونه کړي چې یو ماشوم شپږ میاشتې ده ته د یو کلنۍ غذا ورکوې ماشوم ته دردونه پیدا کوي ماشوم ته کانګې پیدا کوي ماشوم ناخوالې ماشوم غذا ته بیا ښه په غذا نه ورځي ولې ماشوم بې اشتهایي پیدا کیږي ورته نو که چیرته د کمې غذا تکرار د ډیر وخت نه ساتلو نه خودداري وشي نو د ماشومانو په صحت کې ډیر رول لري بلکل ډاکټر صاحب د خواړه چې چمتو کیږي دا د ماشومانو د بدن د ودې پرته نورې کومې ګټې ورته لري د ماشومانو لپاره کم خواړه چې اوس مونږ دلته کم حلیم هغه کوو په دې کې مختلف شیان دي یا مختلفې غذاګانې مونږ یو ځای کوو یو حلیم ترېنه جوړو دغه هر یوه غذا چې ته ګورې چې دا اماده کیږي دا د وجود لپاره بیلې بیلې ګټې لري مثلا غوښه ده په زیاته اندازه باندې پروټین لري د هډوکو د کلکوالي لپاره د هډوکو د نشنما لپاره وریځې دي پکې وریځې نشایسته لري د ماشومانو د ښه هضم لپاره د ماشوم د ښه خورا هغه لپاره چې ماشوم ورسره په اسانۍ سره هضم شي یعنی دا پخپله د ده د ماشومانو د هضم لپاره ډیر مهم ده بل په دې غذا کې چې ده کوچ علاوه کیږي په دې غذا کې چې ده بوره علاوه کیږي اکثریت ماشومان د بورې سره ډیر علاقه خواږه شیانو سره ډیر علاقه لري په ډیر شوق کې خوري خو هغه خواږه شیان ماشومانو ته ضرر رسوي ولې ضرر رسوي د ماشومانو اشتیا خرابوي د ماشوم ستونی خرابوي د ماشوم ډوډۍ لپاره نور غذا چې ته اماده کوې د هغې لپاره د هغې اشتیا خرابه سي بیا نور کورنۍ غذا نه خوري نو چې کله وجود ته غذا ونه رسیږي انرژي نه تولیدیږي ماشوم د خپل ځان نه د خپل وجود نه انرژي اخلي تاسې ګورئ اکثریت میندې چې دغسې غذاګانې نه ورکوي په وخت باندې نو ماشومانو کې خوارځواکي منځته راځي لاغر صحت خراب وي نو دا هر یوه غذا چې تاسې ګورئ غوښه وریځې پیاز پیاز د وجود هغه اساسي لکه دا اوس هم چې په دې حلیم کې اچو د ماشومانو د معافیتي سیستم لپاره ډیر مهم شی ده خصوصا کوچ کوچ خو تاسې پوهیږئ چې دا د ټولو هغه کوچ د تولید جید ماسته څه کیږي هغه مندانو رخلی پکې شار وي او د هغې نه کوچ راوځي هغه د مستو هغه د قندي موادې چې کوم یو دي هغې ته مونږ کوچ وایو چې ډیر قوي د ماشومانو د نشو نما لپاره ډاکټر صاحب څومره مهمه ده چې ماشومانو ته باید صحیح خواړه ورکړو دا د ټولو کورنۍ لپاره مهمه ده د ماشوم لپاره د غټانو لپاره او خصوصا د ماشوم لپاره ځکه صحیح خواړه مهم دي چې مونږ هغه خواړه ورکو چې هغه خواړه د ماشوم لپاره صحیح دا معنا چې د ماشوم نشو نما پکې صورتونه شي ماشوم د آفتونو نه وساتي د ماشوم وجود کې وټامینونه ذخیره سي لکه وټامین ای وټامین ای چې ده په زردکو کې ډیر زیات ده که چیرته وټامین ای ورته ورکو د ماشوم مونږ یو مغلقه ناروغۍ لرو شری چې پخوا خوشبختانه چې اوس مونږه د شری واکسین لرو واقعیت ډیر کم دي واکسینونه میندې کلینیکونو ته ماشومان خپل وړي واکسین کوي پخوا به ډیر ماشومان مونږ تلفات دي د همدې نه ورکول د شری نه خو که چیرته وټامین ای په ډیر اندازه باندې واخلي ماشومانو ذخیره ولري د سترګو تکلیف به نه پیدا کیږي سترګې ړوندوالی نه ساتي جلد صفا راځي د ماشومانو نو په نشو نما کې ټولې غذاګانې هر غذا د هر وټامین ځان ځان ته وظیفه ده په وجود کې تر څو د ماشومانو مغلق ناروغۍ نه وساتل شي بلکل ډاکټر صاحب ځینې میندې خپلو ماشومانو ته وچ شوده ورکوي دغه وچ شوده د میندو د شیدو ځای نیولی شي هیڅکله هم نه
هیڅ کلم نه زه دا ووایم میندو ته اکثریت ډیره مهمه پوښتنې ته دی ډیره مهمه پوښتنه وه هغه دا معنی چې اکثریت ماشومان میندې غواړي چې خپلو ماشومانو ته د بازار شده ورکړي د بازار شده څه کې هغه د وزن مطابق کم شده چې دی په معیار سره برابر کم شده دی هغه خو څه کې کیلوګي شده راخلي دا کیلو باندې شده اخلي ماشومانو ته ورکي د ماشومانو د ګردی خرابوالي سبب کیږي د ماشومانو د سالاتو سبب کیږي د ماشومانو د نشنما خرابوالي کیږي د ماشومانو معافیت خرابيږي دا شده په چوشکونو کې ورکي د انتاناتو د میکروبونو خصوصا دا ماشومان کچیرته وټ شده پرتله د مور شده د مور شده دي الله تعالی د مور شده کې ډیر نعمتونه یې کړي یو نعمت دا ده چې عاطفه فکیه ده که چیرته مور دوامدار شده ورکی هغه ماشوم به ډیر میناناک وي هغه ماشوم به ډیر د ټولنې سره ډیر یعنی هغه ماشوم به نفرتونه نه لري ځکه د مور سینه د مور غیږه د تعلیم یو مرکز ده نو که چیرته د مور شده د مور شده ډیر مهم شده دي د مور شده داسې انتیبادیګانې لري چې د معافیت د ماشوم لوړی تر څو د مرض په مقابل کې هغه خپل هغه وجود معافیت وخی او مرض پې تاثیر ونه کړي نو کوشش دې میندې وکړي چې خپل ماشومانو ته شده ورکړي میندې د خوراک وکړي د شده د شپږ میاشتو پورې خو بیخي فرض العین ده پې چې خپل شده ورکړي بعد له دې نه د غذا سره د خپل شده تر دوه نیم کاله پورې زمونږ او تاسې د اسلامي دین هم هغه ده چې دوه نیم کال پورې باید ماشومانو ته شده ورکول شي د مور شده مهم شده دي بیا هم وایمه ډیره مهمه پوښتنه وه پوډري شده مه پرتله کوئ که هغه جوړې شده پیک شده می د کوتي لکه بازار کې چې یو نمبر دوه نمبر او درې نمبره دا د ماشومانو لپاره هغه خو د ضرورت په خاطر باندې هغه میندې مړه شوي میندې کینسر ولري میندې عصبي ناروغۍ ولري میندې خوارځواکوي میندې په کوم په لاحسابه ناروغۍ باندې اخته وي نو موږ هغه ماشومانو ته کولی شو چې د شدو نه استفاده وکړو نه د روغو میندو نه چې هغه روغې جوړې ښه صحت ولري او ارڅ کولای شي ماشوم ته شده نشي ورکولای کوشش وکړئ چې غواړئ چې ښه ماشوم ولرئ او ښه صحت ولرئ نو خپل شده ورته ورکړئ ډیره مننه ډاکټر صاحب تاسو سره ګرځو خو وروشو پخلنځي لور ته او منګونو څه کارونه مو تر کومه ځای ورسېدل هدیا جان کارونه خو د خیره ختم دي بس دا ماشین کو دا غوښه او د وریجو حالي کوچ مو اضافه کړو اوس تاسې بیا دغه مکس کوئ ډاکټر صاحب موږ خو دلته مکسر لرو دغه مواد په دې کې حل کوو خو بیا په ځینو ځایونو کې یا په لرو پرتو سیمو کې په ځینو کورونو کې دغه مکسر نه وي موجود هغوی څنګه کولی شي چې دا مواد بیا حل کړي دا ډیره مهمه ده چې دغه کوم مواد چې دا حلیم جوړیږي دا خو اول دا ده چې په کورونو کې په اطراف کې هغه کومه ونګونه چې دي هغې کې قسمه قسم مواد ټکولي دي مرچک ټکوي نکریزي ټکوي بادیان ټکوي بعضې مساله جات پکې ټکیږي خو هغه داسې دی نشي کولی چې هر دفعه د هغه ونګ راوخلي هغه د پاکي او موږ په اطراف کې برق نه لرو دغه سهولت ماشین نه لرو نو دوی کولی شي چې هغه د لرګي کاشوغې یو د لرګي کاشوغې دي چې هغې باندې په اسانۍ باندې ده یا په خپل همدغه د اوسپنې کومې کاشوغې نه دا استفاده کوي د دې په شا باندې تر څو پورې دغه مواد ښه په دیګي کې حل کړي تر څو ماشوم په اسانۍ سره وخوړلی شي نو یوازې دا نه ده چې دلته دی مکسر ګوري برق ګوري چې دا مواد به نه جوړیږي دا کور کې د پخلنځی لري تیار د پخولو هغه دیګ او نغری د لرګیو باندې پخی دوی ته نه استفاده کوي نو کولی شو چې دا په همغه کاشوغه باندې ښه وټکوي او خیر ده میندو ته لږ داسې یو پنځه دقیقې څلور دقیقې تکلیف ده تر څو په همغه کاشوغه باندې ښه په همغه دیګي کې حل کړي تر څو ماشومانو ته په ساده ډول سره په کاشوغه باندې ورکړي تر څو هغې په اسانۍ سره تیر کړي
بالکل نو دا هم اوس چمتو شو او فکر کوم کارونه ټول خلاص شو به ډاکټر صاحب وګوري چې په ما غټول چمتو شوی خو ډاکټر صاحب یو خبر غواړم یادونه کوم تیر خبرونه کې چې موږ کوم خواړه چمتو کول پاغه کې مونږ مالګه اضافه کول او نه هم بوره مګر دا خواړه چې اوس موږ چمتو کړی په دې کې موږ بوره اضافه کړی خو ماشومان به ډېر خوند شوق سره به وخوري اکثریت ماشومان د خواږو سره ډېر علاقه لري لکه مخکې چې ما وویلې چې هغه چیرته خواږه وګوري نورې یوه غذا هم نه خوري هغه ډېر خوري نو په همدې لحاظ باندې دی کې بوره اضافه شوې ده بوره په خپله دا ګلوکوز ده د ماشومانو د هغه هایپوګلیسیمیا د خطر مخنیوی کوي نو تر څو پورې به دا کې چې دا اضافه شوې په شوق سره به یې وخوري بلکل نو ډاکټر صاحب تاسې هم وګورئ په هماغه ډول چې باید چمتو شوی وای چمتو شوی او کنه مننه د امانګل نه چې ډیره خواري او زحمت وسته ده زه د میندو نه هم یو خواهش کوم تر څو لکه امانګل غوندې چې د تاسې د زده کړې لپاره د سوپ نه د حلیم نه جوړ کړی ده تاسو ته ټول هر شی په جدا لیده لیده وښودل چې څونه د خو لپاره غوښه اچول کیږي پیاز اچول کیږي غوښه لږ سخته ده د دې په خاطر باندې مخکې واچوئ بعد له دې نه نور مواد اضافه کیږي سټپ بای سټپ یې وښودل خو نگانه بیا هم یو تقاضا کوم چې د خپرونې په څنګ کې بیرته هم د دغه موادو لیست بیا د څوک چې دا خپرونه ګوري او یا څوک نوی د من خپرونې ته همدا اوس راغلي د حلیم جوړولو د ماشومانو لپاره نو دا امانګل جوړ کړی حلیم به زه به یې وګورم وروسته به بیا د هغه نه مې تقاضا د امانګل نه چې په نگاه جانبانې هم دا وګوري ځکه اکثریت غذا جوړول د ښځو کار ده کور کې ماشومانو ته تر څو پورې د ماشوم د نشونما لپاره ښه غذا جوړه کی او هغه ټولنې ته یو ښه ماشوم وړاندې کی تر څو د ټولنې د آینده لپاره ترنه جوړه شي زه به وګورم انشاءالله چې د رنګ نه خو ډېر ښه ښکاري او ذایقه به یې وګورو خوند به یې وګورئ ډاکټر صاحب بیا به لیدونکو سره شریک کړئ چې څه ډول چمتو شوی او امانګلو ساز نو همیشه کوشش کوي په خپرونه کې له موږ سره دلته همکاري کوي یقینا ډېر خوندور ده او کدا نگاه جانی واقعی زخسی نسی دا اون لخوری او بیا با ماشومان تا چیانه پایده کیگی دیر خوانده او راغله دا او کتاسی یقینا دا دی نورو سوپ او دیدی دا حلیم دیر مزاناک راغله دا تاسی ماشومانو تاور که بیا با همیشه ماشوم بام دیتا حدسا که تر څو هم دا تاسې ورته دوامدار جوړ کړئ او وی خوري ډاکټر صاحب تاسې ته برای شو چې ځینې میندې وایي چې زما ماشوم د خوړو لپاره ښه اشتیا نه لري میندې باید څه وکړي چې ماشومان یې خواړه په خوند سره وخوري دا ډیره مهمه خبره ده چې که چیرته ماشومانو ته صحي خواړه تیار شي او هغه د خوړو په برخه کې چې کومه سي تیاریږي او لږ خواري ورسره وشي دوهم دا ده چې اکثریت میندې ماشومانو ته د غذا په وخت کې غوسې کوي قهر کوي ورته نو که چیرته د ماشوم لپاره د غذا د وړاندې کولو په وخت کې تا ښه غذا تیاره کړه صحي غذا دې تیاره کړه ډېرو غذاګانو نه پکې استفاده وکړله خو که وچ دي کې د شل بجې او ماشوم ته ونه خاندي ماشوم ته یوه نخره ونه کي ماشوم د ماشوم فکر ته ځان ته راوانړی دا هیڅ معنی نه لري نو که هر غذا ته تیاری ماشوم ته به یوه نخره کوې ماشوم ته به یو پیښه کوې ته به ځان ته د ماشوم یو کارټون جوړی ماشوم ته به ځان یو کارټون جوړی تر څو ماشوم تا ته وخاندي او ته ورته غذا وړاندې کړي په خپله د ماشوم هغه اشتیا به یې برابرېږي او ماشوم به یې خوري بله مهمه خبر داده چې تاسې مخکې یو یادونه وکړه چې د مور شوده په ورکړه کې مهمه خبر داده چې مور لپاره ډیر فواید دي که چیرته مور دوامدار ډول سره شوده ورکي یو پرتله خو تا دا پوښتنه کړې وه چې دا شوده د مور او د نورو شودو سره پرتله د وچو شودو سره که د وچو شودو سره یې پرتله کړو د مور شوده یقینا هغه شیان چې د مور شوده لري د مور شوده کې څو خوبایانې دي یو خو دا ده چې د مور شوده ورکو پخولو ته حاجت نه لري دا تیار پاخه شوده دي دا صحي شوده دي دا دې کې د هیڅ شي اضافه کولو ته حاجت نشته ان تر دې پورې وایي که چیرته د مور شوده وکاږل شي او کیښودل شي په آزاده هوا کې
نور هر شو د خرابي وې چلیر ساتو پر دان خرابي دا کول شي په یخچال کې وساتو ماشومان ته ور کوړه بیرته باځي من دې ډیر شو د لري دوهم دا د خو د ماشوم لپاره چې اگر نشونما د ماشوم سړي کېږي دوهم د مور شو د بازار شو د چې اخلي ارزان راځي د مور ته خوراک ورکا د مور شو د چې تکم شو داخلي اغه ارزان تمامېږي دوهم مور لپاره د سیدو کینسر نه جوړیږي د مور لپاره د حاملګۍ بازی مین دی زرزر ماشومان راوړي هر کال بعد ماشوم راوړي دا د لکتیشن امونیوریا منګورته وای یعنی کم مین دی چې شوده ورکی هغه زر حمل داخلي د بازی دواګان استعمالیږي ډیر جانبی عوارض لري دواګانی نو کچیرته د مور شوده ته دونیم کال پورې ورکول شي مور لپاره یو پیدا دا شوه چې د سیدو کینسر نه خلاصه شوه دوهم دا ده چې د مور لپاره زر زر حمل نه اخلي یو ماشوم چې درې کاله بعد ماشوم بل راوړي تیار میندې کولی شي والدین کولی شي چې ښه روزنه ورته ورکړي نو د مور شوده ښه شوده دي د مور شوده صحي شوده دي د مور شوده دواړو ته پیدا کوي هم د ماشوم لپاره هم د مور لپاره نو کوشش د میندو نه مې یوه تقاضا هم دا ده چې د مور شوده دوامداره ورکړي زر زر یې ورکړي دفات زیات ورکړي ورته چې خصوصا هغه ماشومانو ته چې هغه د شپږ میاشتو پورې عمر لري د شپږ میاشتو په مابین کې هیڅ شی باید ورته ورنه کړي آن تر دې پورې چې اوبه هم ورنه کړي ماشومانو ته نو خپل شوده دفات یې ورته زیات کړي ورته ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب چې راغلې خپرونې ته زموږ بلنه مو منه تاسې نم یوه نړۍ مننه چې تاسې موږ را دعوت کړو او خپلو هیوادوالو ته م د شرق د تلویزیون له لارې د یونیسف د برنامې ډیره ښه برنامه ده د یونیسف د ادارې په مالی مرسته باندې ډیره ښه برنامه ده تر څو پورې زموږ ټولنه د خوارزواکه او د ناروغیو نه خلاصه شي او سالمه ټولنه ولرو مننه امنګل استاذ لته سم ځانګړي مننه چې خپرونه کې راسره وې او دغه خواړه مو چمتو کړه ډیره مننه خور دی ودان رنو لیدونکو لته سم نړۍ مننه کوم چې خپرونه مو راسره تعقیب کړله که بیا هم غواړئ خپرونه راسره وګورئ نو د شرق تلویزیون په یوټیوب چینل کې دغه خپرونه شته ده کولی شئ خپل نظریات هم راسره هلته شریک کړئ نو خپرونه په دې هیله چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې اوسي خپرونه پای ته رسوو تر بلې خپرونې ښه وختونه ښې چارې علم ومارش د خپرونه د یونیسف په مالی او تخنیکی همکارۍ تاسې ته وړاندې شوه.